بسم الله الرحمن الرحیم نن کلاس کې راځو د ډي وی آر پی دی کټګری دویم پروتوکول وایو چې هغه آی جی آر پی دی آی جی آر پی سټینډ فار انټیریئر گیټ وے راؤټنگ پروتوکول تیر کلاس کې به مونږ پرېب کې خبره کوله چې دا مونږ سره پروپرایټری پروتوکول نه دی یو اوپن پروتوکول دی یو گلوبل پروتوکول دی خو ولې آی جی آر پی مونږ سره گلوبل پروتوکول نه دی دا یو پروپرایټری پروتوکول و صرف د سسکو د کمپنی په ډیویسونو باندې دی کار کوو که د بلې کمپنی به وغوښتل چې په خپل ډیویسونو باندې آی جی آر پی کنفیګر کړي نو نه به کنفیګر کېده ولې دا یو پروپرایټری یو خاص کړی شوی پروتوکول و نو او وخت سره بیا که تاسو وګورئ دا آی جی آر پی پروتوکول چې دی دا د ډی وی آر پی کټګری لاندې دی خپل اپډیټ چلیږي خپل لایبر ته هر دیر سیکنډ بعد بیا لیږل څومره بعد دیر سیکنډ بعد دی خپل وبخې نوي سیکنډ بعد دی خپل اپډیټ لیږل دغه پروتوکول چې موږ تاسو اوس وایو دا ایکسپایر شوی پروتوکول دی ختم شوی پروتوکول دی نه موږ سره پیکټ سر سپورټ کوي او نه موږ سره ریئل روټر سپورټ کوي صحیح شو خو بیا هم چې موږ ته پته لګي دغه پروتوکول چې وخت سره سیسکو کمپنی یوز کوو دوی بیا دا ایکسپایر کړ د ده په ځای باندې بل پروتوکول منځ ته راوړو چې هغه موږ سره ای جی آر پی پروتوکول دی چې په دې کې کومې خامیانې وې دا آی جی آر پی موږ سره یو کلاسیکل پروتوکول و سبنیټینګ او ویل سیم یې نه سپورټ کوو نن به موږ یو څو خبرې نه وایو میټرک به انشاءالله تاسو زه چې کله اوس پیپا وي آی جی آر پی دا پروتوکول خلاص کړم زه به ځان ته په میټرک باندې په بیډ ویت باندې به ځان ته موږ تاسو کولی شو صحیح ده چې څنګه موږ بیډ ویت څنګه کتلی شو ډیلی څنګه کتلی شو میټرک څنګه پیدا کولی شو دغه لپاره موږ خاص فرمول ان شاء الله پرمې کار کوو ځان سیر نو کله چې به عرب خپل اپډیټ لګل خپل لایبر ته نو هغه په لار کې راوټرې شمارلې چې په هر لار کې به راوټرې کمی په ما غلار باندې به خپل اپډیټ لګل نو اوس تاسو ګوري ای جی آر پی چې خپل اپډیټ لګي نو په لار کې سوشن ډیفالت ګوري پینځه شان ګوري ډیلی ګوري بیډ ویت ګوري لوډ ګوري ایم ٹی یو او ریلیبلټی ګوري بیا هم درنګ خو صرف په دوو شنو باندې فیصله کوي په څو شنو باندې پینځه شاین ګوري خو په دوه شنو باندې فیصله کوي چې د هرې لارې بینډویت خوښ شو چې د هرې لارې ډیلی خوښ شو په هماغه باندې خپل اپډیټ لیږي مثال چې د کومې لارې ښه بینډویت وو نو څه کوي په هماغه لارې باندې خپل اپډیټ لیږي او چې په کومه لار کې ډیلی څه معنی سستوالی کم ټایم مصرفې ده په هماغه لار باندې خپل اپډیټ لیږي صحیح شو دا ټول شیان به انشاءالله پیژنو چې ډیلی څه تبدیل کیږي بینډویت څه تبدیل کیږي دا به موږ په دې باندې باس کوو آی جی آر پی کین ڈو لوڈ بیلنسنگ اینڈ ایکول پات دے کولے شی کچھ تم سر دو پاتوی مثال دا سورس نا تر ڈیسٹینیشن پر تم سر دو پاتوی سو پاتوی دو پاتوی او دوڑا ایکول پاتو نوی دوڑا بیزان سر ساتل کہ یو بڑا ان کے دو اٹومیٹک بے دو بل پات نا استفادہ کولا ستا کمیونیکیشن بڑا ان کے دنا خو کمیونیکیشن بڑا روانو کہ دو پاتو بتا دن سر لرل او دوڑا با ایکول پاتو نو دلتا ایکول پات سمانا چھ بینڈویت بم سے سیمو ڈیلے بم سیمو دی سنت او اس سے سیٹ اون ڈیلے او بیڈو دوڑا سیم ول نو سے وکی دل پہ بدل سر دوڑا پتن پر اون ڈیبل کے سٹور کول چیو بٹو کی دا اٹومیٹک بس بنگ ٹریفک ببل سائیڈ بنے تا اس بنگ شبکہ بٹو کی دا نہ صحیح شو منگ پر کی ول چاگا خپل اپ ڈیٹ تر پنزل لس روڈ پر لے گئے شی می بیا کم سر دین شبکہ گاٹی دا بن با جی پی یوز کا وقت سرا اوس دا جی پی نیوز کی دا 2011 کال نہ بعد دا ایکسپایر شو دی صحیح ده څوم کوم کال ایکسپایر شو په 2012 کال په سپتمبر کې دا ایکسپایر شو صحیح شو نو بیا تاسو وګورئ کچرتا یی جدي بچا کنفیګر کوو آی جی آر پی خو موږ سره ډیفالت تل سم روټر پورې دی کار کوي که ته وګورئ چې څو نه زیات هم کی تر 200 او 550 پورې تخپل ټا پروژې ایک سیټ کولای شي څومره پورې تر 200 او 550 ته کولای شي چې په 250 پورې ته آی جی آر پی کنفیګر کې خپل اپډیټ تر 250 روټر پورې ته هم رسولې شي خو په یوازې پینزل لس ورو پر پرابلم دی شو څو پوری پینزل لس پوری دل تپا بلې نوې خبر هم راځي آی جی پی ورکس ان سیم اٹاموس نمبر کې چې تم په یو ټاپولوژي کې پینزل لس روټر ول شو روټر ول نو او موږ اٹاموس نمبر جو کې ان شاء الله پتی به هم باسو اٹاموس نمبر تشته کیږي نو که په اول روټر دی اٹاموس نمبر یو ذکر ک تر شلو پور ټول پور به موږ سیم روان وي کده ډیفرنٹ ک د یوټرنس کمیونیکیشن نه کیږي د دې په سر باندې جی پی پروتوکول چلے یا بل څه کې ری ډیسټریبیوشن بګه څه پکې ری ډیسټریبیوشن چې تر څو پورې د مختلفو اټانوس نمبر تر منځ ته شناخت او پیژندنه وکړي صحیح ده نو آی جی پی چې دا موږ سره په سیم اټانوس نمبر باندې کار کوي کله به چې آی جی پی کنفیګر شو دا براوټینګ ټیبل کې په آی سره خودل کېد او آی جی پی چې دا موږ سره د آی جی پی راوټینګ پروتوکول کډګری لاندې یو موږ سره
آی جی پی پروٹوکول دی بل منگ سره ای جی پی پروٹوکول دی آی جی پی منگ سره هغه پروٹوکولز دی چې هغه ټول پر سیم اٹانومس نمبر باندې کار کوي او دی وی ادارې لاندې هغه اداره کیږي لکه منگ سره آی جی پی شو ای ای جی پی شو او سپ دا ټول منگ سره آی جی پی پروٹوکول دی یعنی وای دی منگ سره پر سیم اٹانومس نمبر باندې کار کوي چې په هر ادارې کې تاسو سپ کنفیګر کړ مثال تاسو ګورئ تخته یو منگ سره آی جی پی پروٹوکول دی آی جی پی دا منگ سره کټګری دی ہاں یو آئی جی پی کٹیگری دا بل منگ سر ای جی پی کٹیگری دا دا آئی جی پی منگ سر سٹینڈ فار انٹیریئر گیٹ وے پروٹوکول دا ہگ پروٹوکول دی جو ٹول پر سیم اٹانومس نمبر بنے کر کے لکا آئی جی پی شو ای آئی جی پی شو اس فیپ دا ٹول منگ سر دا آئی جی پی کٹیگری لانے پروٹوکول دی کتا پہ ادارہ کی آئی جی پی اس کے تاس اسو بٹا پروجی تراشم تاس دوسر خائمہ سیدہ آئی جی پی ہم منگ سر کرنے کی خوزو بتاس تا ای جی پی خائمہ دا ہم منگ سر آئی جی پی پروٹوکول دے دس منگ ادارہ دا مثال پتی کی زیادہ روٹ رہی تھی کہ نا ادھر تا اٹانومس نمبر تھا اس کا پتہ ملے گی او ای جی بی وی جی پی تھا پتہ ملے گی مثال تھا سدھر ترا لیا پتی میں نے مسو چلاؤ ای ای جی پی میں پرن کا ای جی پی میں سرکار میں کیسے ہی نا راؤٹر آئی جی آر پی دل تجھ سے کم نمبر رکم دا غا نمبر منگ سر شید ہے اٹانوموس نمبر وہ شپا اول روٹر بانی ما ٹین آسائن کر چیز ما سر سب روٹر یوز ما پر شباکی کی پٹول بانی دا نمبر ٹین بھی سیم بھی بھی کمیر ڈیفرنٹ کر دو تر منس کمیونکیشن دی کی یو بل نیبی جنے انہی نیبر شپ جوڑی گی کہ دا زی انٹر کم تاسو گوری دا منگ توی تاسر صدا کری گورا اچھ کم منگ سر سی شا این ویلٹ دی اما غتا اشارہ شوی دا کری گی ولی آئی جی پی پروٹوکول چی دا ایکسپائر دے نیو اس پر کٹ لیسر سپورٹ کی دے نیو روٹر سپورٹ کی ولی ختم شوی دی سیسکو دا د خپل کنفیګریشن او د خپل ادارې د محیط څخه چې از د وستلې دی د دې په ځای باندې بل پروتوکول لیستل چې تاسو وګورئ کزا غور کوم راوټر ای ای جی پی مشکل شته کین نو اتوماتیک سپورټ کوي ای جی پی موږ سره ایکسپایر دی د په ځای باندې اوس بل پروتوکول لګي ای جی پی او چې دا پتا وګورئ دا سیم ای جی پی څه معنا چې په دې راوټر باندې تا 10 ورک تاسو راتلو کې څومره راوټر دی مثال دے تم تلا گن شو اول تا ہم تی ای جی پی رن کے سرن کے ای جی پی یا ای جی پی رن کے راؤٹر ای ای جی پی 10 چے شو نوز من سر کم پروٹوکول لو اندی کم کیٹیگری ای جی پی کیٹیگری لو اندا چتر اینڈ پر استا سل راؤٹرنگ وی او تو پاگی بنی ای جی پی یا ای جی پی او اس پہ پرن کے او ٹول تے دے دا نمبر چ من سر دا اٹانومس نمبر دے سیم اسائن کر دا آئی جی پی پروٹوکول دے کم پروٹوکول دے آئی جی پی یا با ای ای جی پی بھی یا با آئی جی پی بھی یا با اس پی بھی ہو کہ چھر تا مثلا تا پی یو بائن لگے یو تا دی 11 ورک بل تا 12 ورک بل تا 13 دا منگ سر ای جی پی پروٹوکول دی دوی تا منچ کمیونکیشن کی گی نو تا دا اس 11 دے بل 10 دے ایٹا نموس نمبر ڈیفرنٹ شو دا سیم ادارہ میں دا دوی ادارو تا من بتا سکے یا با ریڈسٹریبیوشن کے یا با دوی پر سر بنی بی جی پی شرے شدیو بل تاو پی جنی تر منس کمیونکیشن ہوشی چرتا منگ سر سیم ادارہ وی نو پر ٹول رو ٹول بنی بتا سیم اٹانومس نمبر چلے سبا چلے کتی یہ جر پی رنگ کے کوس پی پرنگ کے کئی جر پی رنگ کے پٹول بنی بس سیم اٹانومس نمبر کستا پر ادارہ کے سل روٹرین وی دا کم نمبر چتال تا 11 لگا والے پٹول بنی بتا 11 وی دس نیو چ پاول بنی 11 بل بنی 12 بو زان لگے نمبر اسان کے نا چ پاول مے تا سر ٹین شو پر سل روٹرو بنی پٹول مے ٹین نمبر اٹانومس نمبر دا منگ سر ای جی پروٹوکول دی او دا دغه رولز قوانین دی چې د ډیفرنٹ کو درمس کمیونیکیشن دی چې د ډیفرنٹ کې به بي جي بي پروتوکول سره په یو ډول باندې بیا ته اوس تاسو وګورئ مثال ما زبې وبل تاسو ورن دا ای جی بي هم درته خایم دا موږ سره یو روټر دی دا ما اوپن کسمې ک او په دې باندې څه څه چلو ما بي جي بي په څه څه چلو ما بي جي بي چې کله زه بي جي بي په دې باندې رن کما او ما یو ځل لپاره یو اټانومس نمبر ورکس دوبل ما سره نه ما دوی په دې باندې یو اساین دی شهلم سره یو اساین دی راوٹر بی جی پی 10 صحیح شو کنا از بده نه ایگزیٹ سم دوباره ورکم چې راوٹر بی جی پی 11 ماته سوې بی جی پی از الریډی رننګ اے اس 10 یعنی په دې راوٹر باندې په حال 10 اټانومس نمبر روان دي ته په بل سیشن اسن کولې خو تا ته نو پی ای جی پی دا خبره کی نه ته پوسټ پی دا خبره کی نه ته خو چا هغه پروتوکول ای جی پی دی بایګه دا خبره نشته ته کوم نشي
او بي جي پی کې په یو ټن کې یو ټن کې یو ټن روان دی شبروان دی یو ټن روان دی صحیح شو آی جی پی بیا هم شرط ته وایم آی جی پی هغه پروتوکول دی چې هغه موږ سره په سیم ایټن روان نمبر باندې کار کوي مثال ستا په اداره کې سل روټری دی او ته آی جی پی پروتوکول یوز کې یا ریپ یا ای جی پی یوز کې یا آی جی پی یوز کې یو اوس په پاول روټر دی ایټن روان نمبر 10 و اساین کړ تر سلام روټر پر بٹن روان وی کله ڈیفرنٹ کوي ته مس کمیونیکیشن نه کیږي دا موږ سره آی جی پی پروتوکول دی یو موږ سره ای جی پی پروتوکول دی ای جی پی هغه پروتوکول دی چې هغه پر ڈیفرنٹ اٹانموس نمبر باندې کار کوي لکه موږ سره بی جی پی پروتوکول بی جی پی د کوم کټګری باندې دی د ای جی پی کټګری باندې دی نو دا هغه پروتوکول دی چې د پر ڈیفرنٹ اٹانموس نمبر باندې کار کوي ستا یو اورډر په افغانستان کې دی بل اورډر دی په پاکستان کې دی بل په دوبه کې دی درې مختلف هوادونو شو کنه شو هر هوا چې خپل ځان ته بیل ریکوایرمنټس او خپل انوایرنمنټ لري تا ته په پاکستان کې یو اٹانموس نمبر تر کوي دا اٹانموس نمبر شه دا د aina.com نه اخیستل کیږي یو کمپنی دا ای ګډرس ان فرسي اٹانموس نمبر یې خرڅې لکه څنګه چې پبلک ای پی اډرس هغه نو کته په ګلوبل انوایرنمنٹ باندې کمیونیکیشن کې نو د خپل کمیونیکیشن نمبر پته څه کې یو اٹانموس نمبر اخلي د خپل کمیونیکیشن نمبر څه ته په ګلوبل انوایرنمنٹ ته پیژندل شي نو پاکستان کې ته اٹانموس نمبر واخسته افغانستان کې د بل واخسته په ایران کې د بل واخسته نو چې دوی یو بل سره کنیکټ کړي دوی بل سره پیژنې ته کوم پروتوکول چلے ته په بي جی پی چلے سبا چلے بي جی پی چلے په نشته بل موږ سره ای جی پی پروتوکول دی ای جی پی موږ سره اسٹینڈ پر ایکسٹیریئر گیٹ وے پروتوکول هغه پروتوکول چې هغه پر ڈیپینڈ اٹانموس نمبر باندې کار کوي مثال بی جی پی صحیح بل موږ سره اٹانموس نمبر دی سیٹ اپ نیٹ ورک انڈر کامن ایڈمنسٹریشن هغه اداره چې د یو شبکې د یو ادارې لخوا نه کنټرولېږي هغه اداره چې د سیم ادارې لخوا نه مثال ستا اتصالات کمپنی ده په دې ټولو باندې تاسو کړي په افغانستان په سره د شروع دوی تاسو کې کمیونیکیشن کوي صحیح ده کنه او په ټولو باندې تا ای جی پی رنګ کړي دي او په هر راوټر باندې چې ای جی پی رنګ کې نو ټانو نمبر مثال 10 څو دی واسه 10 دی واسه نو په سره د شروع دوی چې تاسو راوټر دی په ټولو باندې ای جی پی رنګ کې په ټولو کې ټانو مثال 10 نه باندې دا یو ادارې ده کنه دا سیم ادارې ده کنه نو چې په دې کې ډیفرنٹ کیږي او ډیفرنٹ راځي مثال دا دوه راوټر دی یو دوه راوټر دی بندا دا موږ سره اچالات کمپنی دا موږ سره غن بشي دی بی ای جی پی رنگ کڑے دے دی ہم ای جی ای جی پی رنگ کڑے دے خدای ٹین چلے دے 11 چلے دا نو سرا سیم سرا دا دو ڈیفرنٹ ادھر دی کلی نہیں ڈیفرنٹ نہیں کلی نو چ نو سرا ڈیفرنٹ شو دا نو سرا ای جی پی کڑے دے دو کڑے دے ای جی پی خو کو دوڑو سیم چلے ولے دا نو سرا بی وی ادھر دا کلم سرا اس کلم دوڑے ادھر سیم نہ چلے صحیح شو دا نو سرا اٹانموس نمبر شتل کی گی دا سیٹ اپ نیٹ ورک ایڈمنٹ چھا ہا گئی دارا چھ پخپل ادارہ کی پٹرول رٹرو بنی سیم اٹانموس نمبر چاہیے دا موږ سره یو کامن ادارہ دا یو کامن ایڈمنسٹریشن دا ایشو اصل دا اٹانموس نمبر چې دا موږ سره پرچیز کیږي لچانا aina.com یو سایت دی د هغې نه اخیستل کیږي او د غټوی نمبر موږ سره 55555 نمبر دی سو موږ سره 55555 نمبر دی خو په دې کې چې یو شوی دی سمره یوز دی سو پوری سنری دی په کوم سره خلکو یوز کړی دا اخیستل شوی دی پبلک کې پلین کې پروانه کې چې تاسو یوز کوي یوز کوي تا ته پلین کې پرایوټ ګیس خبره نشته خو چې ته په ګلوبل انوایرنمنٹ باندې کمیونیکیشن کې ستای دره دا ته وړي چې خپل ټریفیک لیدي نه نکاتې یوز کوي دا غوښ نه خپل ټریفیک افغانستان ته راوړي نو ته مجبور مکلف چې ته خپل دره باندې ای ایجنسی رن کې نو ته وسه کې یو اټانموس نمبر به هم ورته پرچیز کې مثال 10 د واکس 11 هغه چې سو خرڅړي ته ورو نه دا خرڅ کې لنه بعد دا اټانموس نمبر ته باندې دا تاسو کولې شي او دې کترو مې ته ګلوبل انوایرنمنٹ کې کمیونیکیشن کولې شي صحیح ده بل موږ سره بډویت ته بډویت تشتول کیږي ډیلی تشتول کیږي لوډ تشتول کیږي او ریلیبلٹی تاسو ګوري بډویت دا کوم میکسیمم ترانزیشن اف ډیټا چې موږ په لاین کې ده په خپل موږ سره بډویت ده مثال تا لا ایس پی نه یو ایم بی سپیډ واخیست ستا ټول بډویت هم د یو ایم بی ده تا لا ایس پی نه دو ایم بی انټرنیټ واخیست ستا سپیډ څومره ده ټول دو ایم بی ده نو ستا دا سپیډ په خپل باندې خپل شته بډویت ده خلاصه بډویت پنځه بده هغه فراسته دا څه ودی کې به تاسو سره مري بندویت موږ میکسیمم ترانزمیشن دی کتا لا اسپین لیس بی ترند اخیسته ویستا سپیډ څومره دی څومره لیس دی انده ستا بندویت دی صحیح شو نو تاسو ګوري ای جی پی دی ای جی پی دی دوه پات دی په هر لاره کې چې خپ بندویت تو مثال دی سپیډ څومره دی لیس بی دی دی سپیډ څومره دی یو بی دی دا خپل ټر په هغه وخت سره چې پکم لاګي بندویت دوه موږ سره ډیلی دی ڈیلائن تاسو ګوري دا چې په کوم لار کې ډېر ټایم اخیستل کیږي
استا سو ګر تاسو ژوند د مثال کوم یو سره تلاش شوم نه چتر چې مخابره چتر چې جلالات کی نوزه تلاری دی کنه نو ته په هغه لار باندې چې په کوم لار کې کشمکش کم دی رش کم دی ټایم دی کم مصرفي ذره چې نشي نو هغه لار انتخابي انتخابي نو آی جی پی پروتوکول چې دی دا هم د خپل اپډیټ لپاره هغه لار انتخابي چې په کوم لار کې ډیلی کم وي مثال ټایم کم مصرفي چې کوم مصرفي ټایم کم مصرفي بل ته سو ګوري لوډ ګوري په یو لار باندې ډیر ټریفیک روان دی په بل لار باندې کم ټریفیک روان دی چې په کوم لار باندې ټریفیک کم وي داسې کې ځان ته هماغه لار انتخابي سکی ځان ته هماغه لار یو سایډ باندې سل لیټر روان دی بل لار باندې درې لیټر روان دی کوم لار انتخابي چې کوم لري دوا بل موږ سره ریلیبیلیټي ریلیبیلیټي څه معنا دا هغه لار انتخابي چې په کوم لار کې دی خرابېدو چانس بیخي کم وي سوي په کومه لار کې د خرابېدو چانس بیخي کم وي خپل اپډیټ په هماغه لار باندې چې په کومه لار کې د اپډیټ خرابېږي او په کومه لار کې د اپډیټ خرابېدو موقع زیات وي خپل اپډیټ په هغه لار باندې دی چې په هر لار کې د اپډیټ لپاره خطر نه وي او په هغه کې هغه اپډیټ خرابېږي نه خپل اپډیټ په هماغه لار باندې دی کړل دا چا د آی جی پی ډیلی موږ سره د ټایم چې موږ سره مصرفيږي زیات ټایم په دوه لارې دي په یو لار کې مثال زیات رش جوړ دی په بل لار کې کم رش جوړ دی مثال ستا په یو لار کې کم ټایم بسر کیږي مثال په یو لار کې شل منټه بسر کیږي بل کې یو منټ بسر کیږي ته په کومه لار راځي چې په کوم لار کې مثال چې خپل سره ته خو یې نه ولا راځي بل نشته بل نشته نشته ګره دوه پاتې څنګه راځي ګنې یو پاتې دا پاس کړو څه کوي اوسه کوي به خبره ده تاسو مثال دې تاسو دې نه چې تاسو په هندو کې سولاري دوه لارې دي سولاري دي دوه لارې دي خو ته سیره په موټر کې روان یو تیز دي کنه دوه منټه دې مصرف کیږي یو ځوان نه چکر وي پټو کې روان دی سلو په ایسا ګب لګي څومره وخت مصرف کیږي یو ساعت مصرف کیږي نو آی جی پی دا کار کوي چې کم لار باندې د کم ټایم مصرف کیږي په ماو لار باندې خپل بلډ دی چې په کم لار باندې مصرف ډېر ټایم مصرف کیږي خپل بلډ باندې باندې او چې په کم لار کې دی ریلیبل اعتماد نه خپل بلډ دی چې په هر لار باندې مطمئن شو او غلاره د دوه خوخ هر خوخ شو 100% د پامه موږ نه خپل اپډیټ دی ان شاء الله په یي جی پی کې به بیلډ ویتم ګورو ډیلی بم ګورو ریلیبیلیټی بم ګورو اف ډی یو بم ګورو لوډ ټول بم ګورو او ته به راته چې اوس بیلډ ویت چینج کا اوس ډیلی چینج کا زبه چینج کو صحیح شو خو ای جی پی هغه پروتوکول چې دا په 2013 لسم کال کې په سپټمبر میش کې دا سیسکو کمپنی ایکسپایر ک د پر ځای باندې بل پروتوکول چې هغه موږ سره ای جی پی پروتوکول دی هغه به موږ سره وړو پدې کې ډېری خامیاں وي پدې چې په پروتوکول کې کلاس کولو سبمیټینګ ان اس مور ټوبل پروپرایټری یو سر د سکوپ په کومه باندې کار کوو نو نن سبا هر کمپنی غواړي چې خپل پرمختګ وکړي او د خپل پرمختګ نړۍ ته داسې وخی چې د دې کمیونیکیشن یوازې موږ پر تړلې نه تاسو کولی شئ تاسو استعمال کې تاسو هڅه کولی شئ اوس وګورم موږ نن ته غواړو چې د خپل ادارا له جالب سره وسنګو د خپل ادارا چا سره وسنګو د کابل سره وسنګو یي یي جی پی ان کوم باندې رنګو باندې رنګو باندې یي جی پی ما ته کوم میسج راکړي چې مې رنګو مشکل نشته کنه دوی دا ای جی پی چې دا پروپرایټری پروتوکول دی ختم کړ دې په ځای باندې ای ای جی پی پروتوکول یې راوښته غوښته ګلوبل کړی صحیح مخکې شو بس